دا عجیب خلق دی دا مولیانو طبقه اوس دا مولیانو دشمنی خواسی کئی کن دا موجود حالات بتا سکو رہے لاہور کی کم واقع شوی دا یقیناً دا انسانیت شترگی شربی گی ورتا سمر علماء کچھ گوئی قسم دے کاری او بل چاکر شترگی زمونگ شربی گی معاشر کی مونگ دا سر نوینزو بلکہ زمونگ مطالبہ دا چھ کلاو تحقیقات دیوشی او دغه ملا سری عام پنسی دی ورته ورکړل شي کل عام چوک پر لٹکا دیا جائے کل عام زوڑن دکھلے شي چیر پورا پاکستان و مسلمانان دو پار عبرت ہو گئر جی دا زمان مطالبہ پر میڈیا اموائیو دغه سی کلاو مجلسونو کی اموائیو دا حکومت پرز دی دا حکمران طبقے پرز دی چی دغه سی عناصر دغه سی درندگان دا ہوئی نا ہر ادارہ پاک شی و ہوئی تا کل عام چوک باندی پنسی ورکلے شی لیکن بہر طبقہ بہر محکمہ کی مدغ سے درندگان شترے یو کس دا وجہ نہ پورے ادارے بدنامول دینی مدارس بدنامول علماء بدنامول دغ پاک طبقہ بدنامول یقیناً دا خطرناک خبر تھا نندا میڈیا بس رسپی ہوں کی خواب تک عمر سے زور تو بکار بھی سیدھا مدرسے بہ والے سر دم عمر سے زور تو ملا اسی ادا مدرسے باندھ الزام والک تو بولے دیکھ کا لجن کی طرح سے واقعات نہ کی بولے دیکھ یونیورسٹیوں کی طرح سے واقعات الته خو آی روز دغه سی واقعیت مخې ته راځي میډیا ولې چوپ شي با مدرسې کې کوي دغه سی درنده پیدا شو د مولا دین د مولا جامع هغه خپل کړی دا زموږ استاد ته چا ویلا ورته ویل جی تاسو به طالبانو کې یو طالب دی غل دی غلای کړی دا هغه ورته ویل یاره طالب غل نشي کېدی خدا بچرته یو غل راغلی طالب شوی دلته زموږ مرکز ته ورلو تبلیغي مرکز ته یو مشر عالم و دغه سر خبر ہوئی چرتا پا محلہ کی تبلیغی ملگری ہو دا ہوئی نبا تنگ شوئے ہو بیغ علاقہ پر خودل ماں تلتا علاقہ من پر اگدر ماں مشانان ہوگا تا بود اگر مشانان ہوتا ہوئی اللہ تبلیغ چی دے یو اسپتال لے دیتا ہر قسم مریضان رازی اور بعضی مریضان و علاج پورا ہوشی بعضی مریضان و علاج پورا ہوشی اگر نیم مریض لار شر بیز نو چاہ نیم مریض لار شر معاشرے کے مشکل لگا نہ جھوڑی نو ٹھیک دا در مولا جد طالب پا جامع کی راغل ہے اور نقصان دے ہم دغا ہو دغا درندہ ہو چیدی اسلام ہم بدنام کو مولا توب ہم بدنام کو دغا پاک و معزز پیجا دغا پاک و معزز جامع دے ظالم و خبیس بدنام کو مطرم ہو دا دے دا وجن اسلام بدنام ہو علماء بدنام ہو قسم دے دینی مدارس ہو کی دا پاکی درس ملاوی کی دا طہارت درس ملاوی کی التر عصمت دا حیا درس ملاوی کی الطر پاک دا منی درس ملاوی قسم دے رہی ہو دیری مدرسی حالات کا تاسو گو رہی بے با تاسو دا بتا ولی چی بمخ دزمک دا پاک طبقہ دا علماء دا پاک طبقہ دا اگر دا اللہ دا احکامات پر خبر دی خود آگے دا مطلب ندے چی یو کس یو غلط حرکت با بدی کی نشی یو چا غلط حرکت تو کزمون مطالبہ دے کل عام تا تری پانسی ورد لجدے تری کل کر سخت سزا ملاوشی چا اندہ عبرت وگر زیگی چا اندہ بل سکتا کسی قدم نوچا دے لیکن نن دغه دنیا لپاره یو لار جوړ شوی د مدارسو د بدنامولو د علماو د بدنامولو لپاره دغه خلکو ته زویل غواړم د الله نه ویریږئ کم از کم ستاسو دغه رشوتونه یعنې دا خو د دې خدا معادله ده تاسو ته یو څه په لاس نه درتلل دې وخت کې تاسو د انبیاء کرام علیهم السلام د وارثانو د بدنامولو لپاره بل څه په لاس باندې نه درتلل یو دغسې واقع راغله تاسو رغې د وجنې د انبیاء وارثان بدناموئ ظالمان سکول کالج یونیورسٹی کی قدر سے واقعی ہوشی اگر دا مطلب نہ چھے ٹول سکول خراب دے ٹول کالج خراب دے ٹول یونیورسٹی خراب دا ال تو خود دغه سے واقعات پیخ سے پا میڈیا پر ریکارڈ باندھی ری یہ استاز والا یہ دو دخپل وو کالو معشوم شاگرد اس طرح بد پھیلی انہا حوز بللہ آغا وکل دین دا درندگی دیان اس طرح لیکن دا دی وجن ٹول سکول بدنام اول کالج بدنام اول یونیورسٹی بدنام اول یقیناً دا غلط خبر ادا الت پاکان خلق بم ڈیر ہوئی الت بھائی یقیناً دا اندگان بر انسانیت پروب کی وی اور اغیر وجن سے ٹول کالج یونیورسٹی نہ بدنام ہو برال معرض